Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to IMS Learners, the Khyber Pukhtunkhwa Textbook Board, Peshawar, General Knowledge Grade 1st Class, Studentano ya Mashumano, Assalamu Alaikum. Test Edition based on Curriculum 2020. Nan mung badi video ki, the General Knowledge Grade 1st Chapter number 3 chi de, da haghi dwe mahisab wa yu, tik shu? داغی فرست چیسا مونگا ویلی و آغا دویم ایسا پاتی را انشاءاللہ آغا بواوی سیده رازه چی ستارٹی کو خا دا ما سر دی پیج نمبر 12 سیده سری گورا causes of diseases and prevention causes ستاوی سبب بننا diseases ستاوی بیماریا and prevention مین علاج یا مزاحمت ٹھیک شو دیسا مطلب دے بیماریوں کی وجوہات اور روکتام سیدہ رازو گورا سٹارٹلو diseases are caused by germs بیماریا جراسیم سے ہوتی ہے سیدہ وہی بیماریاں شدید دا جراسیم نا ولاڑے گی لکہ دیر جراسیم رایوزیشی آگا کو لگ بھی کڑیر بھی گنا جراسیم رایوزیشی نوحاغی نا موتا بیماریانی لگی سیدہ بیاوی germs are so small that we cannot see them with naked eyes جراسیم اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ ہم انہیں ننگی آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتے وہی جراسیم چیز دا دیر والوی سیدہ دا مونگا بدی مخاخ پلسترگو مخامخ مونگتا نخکاری دیر والوی ٹک شو دا مونگا بیا پس گورو دا مونگا و مایکروسکوپ سر گورو تاسو دی پکچر کیو گره دا مایکروسکوپ پکچر دی سیدا they live on dirty hands dress, food and other things وہ گندے ہاتھوں لباس خوراک اور دیگر چیزوں پر رہتے ہیں سیدہ دا سخا لحسنو باندی پجامو باندی سخا او کم سخا خوراک چوی او دا شان نور کم سخا سیزون دی پاغی باندی دا اسیگی سیدہ they enter our body and make us sick with flu and other diseases وہ ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں اور ہمیں فلو اور دیگر بیماریوں سے بیمار کرتے ہیں دا زمونگا جسم کی داخل شی زمون وجود تا داخل شی او مونگا فلو زکام او نور بیماریان جگم دی اغیبانی مونگا دا بیماری سیدہ بیاوی گورا so what should we do to keep ourselves safe from them اور تو ہمیں اپنے آپ کو ان سے محفوظ رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے مونگلا خپلزان دا دی گندگینا دا دی بیمارینا ساتلو دا پارا مونگلا سپکار دی سیدہ نولان دی گورے سویلی دی بیا cleanliness of body and dress جسم اور لباس کی صفائی سیدہ چی دا جسم صفائی او دا لباس صفائی چی دا منکو نو انشاءاللہ بیماری گو با لکانا لکزمون صفائی سیدہ صفائی خیال بڑھیر ساتو بیا سوی گورا early to bed and early to rise جلدی بستر پر اور جلدی اٹھنا مطلب وقتی او دا کی دل او وقتی سار وقتی پاسی دل ندام یو خادت تے دی سرم زمون صحت با صحت من وی ٹک شو لکا مون با صحت من یو بیار پس سری گورا healthy food صحت من خوراک یا صحت من غذا خو خوراک کول دام زمون صحت دا پارا خدی دا زمونگا صحت خاکی سیدہ بیار پس سری exercise ستا ورزش تا گورا دا لگیا دی ورزش کئی سیدہ نو ورزش شده دام زموږ صحت لپاره ډیر ضروری دی ٹھیک شو رازو بیا ګوره ټیچنګ پوینټ شو ا ڈاکومنٹری ٹو سټوډنټس آن هاو جرم سپریډ جراثیم کیسے پھیلتے ہیں اس کے بارے میں طالب علموں کو ایک دستاویزی فلم دکھائے مطلب چې جراثیم دے دا څنګه یو ځای نه بل ځای ته لګي یو کس نه بل کس ته لګي نو د دې باره کې یو کم دستاویزی ډاکومنټری دی هغه د سټوډنټانو ته وښایئ ٹھیک شو دا ما سره پیج نمبر 12 رازو دا پیج نمبر 13 تا سیدا نیکسٹ ها دا دی ما سره پیج نمبر 13 ګوره دی باندې مختلف شکلونه مختلف پکچری ورکړی دی یو دوه درې څلور سیدا او بیا لاندې سوی ګوره
Which good habit can you see in these pictures? Give number of each habit in the relevant box. कौन सी अच्छी आदत आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं मुतल्लिका बॉक्स में फिल करें ठीक शो मतलब कम आदत थे बदी तस्वीरों की मुंग लड़ा कड़ी दी सही था आदत अच्छी सर आजी हाँ वो मुंग दलता लिखो अब मुंग फिल करो ठीक शो राजू गोरा पहला सवाई पहला वही गोरा ब्रशिंग टीथ सही था गाखून सफा कवल नो बदी पिक्चर की तस्वीर गोरे गाखून सफा कवल कम दी دوگر داما سر دا دے درم نمبر ٹھیک شونے دلتا با سیمپل تا سو راشی تری بولی کئی سی دا بیارا زو گورا واشنگ ہینڈز ویت سوپ لاسونا وینزی پا سابون سرا نو آگا کم دے پکچر کی تا سو گورا گورا دام ندے دام ندے دام ندے دا دے سی شو نو دا سلورم نمبر دے دلتا راشی تا سو بولی کئی فور خواه بیا سوی گورا ارلی رایزنگ وقتی پاسی دل نو گورا دا کمیو دی دا گورا دا مسرا پیلنه نمبر پیکچر دی ون نمبر دا وقتی پاسی دلی ٹھیک شو دلتا برا شی تاسو با ون ولی کئی بیا رازو گورا پلینگ هلتی گیم گورا گیم کئی سیدا نو دی کیو گورا تاسو کمیو دی دا دی دویم نمبر ٹھیک شو لگیا دی گیم کئی نو تو نمبر دی دلتا با تاسو دی باکس کی تو نمبر ولی کئی ٹھیک شو دا ما سره پیج نمبر 13 راځو نیکس پیج پیج نمبر 14 تا ها دا ما سره دی پیج نمبر 14 ٹھیک شو دغه سوي ګوره ټیک نیسسری روټینز فار ا هیلثی لایف صحتمن ګوره د اکټیویټی ده صحیح ده سرگرمی اکټیویټی څه ته وایي سرگرمی ته گورا صحت مند زندگی کے لیے ضروری معمولات پر عمل کریں صحت مند زندگی دا پارا کم ضروری شیان دی آگے بانے عمل وکے اٹکو لگوئے ٹھیک شو گورا دلتا پہلے نے سوئی ماں سرا ڈرنک کلین واٹر صاف پانی پیو مطلب پاکی بسکل نو دا خا خبر دا خا کار دے یو صحیح روٹین دے نو دلتا با مونگا ٹکو لگو صحیح دا بیا سوئی دویان نمبر ایکسرسائز ڈیلی روزانه ورزش کنه روزانه اکسرسایز ورزش کول نو دام یو خه کار دی خه روټین دی ټیک شو نو دل کی منګه دی باکس کی ټیک لگولې شو سید دل تمام ټیک راځي بیا ور پسې دریم څه دی ګوره پلی ان ډرټ ګندګی مې کېلو په ګندګی کې لوبي کوا نو دا خه کار نه دی خه عمل نه دی خه روټین نه دی سید نو دی کی منګه کراس لگو ټیک شو بیا راځي ګوره سلورم نمبر برشل ټیټ دان صاف کرنا غاخونا صفا کول نو دام یو خکار دے خامل دے خروٹین دے ٹھیک شو نو دے کے منگا ٹک لگو لے شو ٹک رازی سایی دا بیار پس نیکس دے گورا نیل ایکسٹینشن گورا کیل توسی مطلب دا کم نکان چی دی دا غٹ ساتل دا خامل ندے خکار ندے سایی دا نو دے کے منگا دی باکس کی کراس لگو لے شو بیار آزی گورا نیکسٹ ایٹنگ فروٹس اینڈ ویجیٹیبلز پل اور سبزیاں کانا کم فروٹ اور سبزیاں نے خوڑن دا صحت دا پارا خدی نو دا خروٹین دے نو دیکی باکس کی منگا با دیکی با ٹک لگاو لاسٹ چور پسی دے بیا سلیپ لیٹ دیر سے سوتے ہیں مطلب نا وقت او دا کیدل دا خروٹین خکار ندے نو دی باکس کی با منگا کراس لگاو ٹک شو دی مانے پوشی بچیا رازو گورا نیکس ٹیچنگ پائم ایجوکیٹ سٹوڈنٹس آن سیفٹی میجرز اگین کورونا وائرس اینڈ ادر جرمز ٹیچنگ پوائنٹ سے تو تدریسی نقطہ صحیح تھا دا وہی طلبہ کو کرونا وائرس اور دیگر جراثیم کے خلاف حفاظتی تدابیر سے آگاہ کرے مطلب معشومان تھا اسٹوڈنٹان تو خائے ابھی تو وہ آئے چاہیے دا کرونا وائرس اور نور کم نوری بیماریاں نہیں داغی حفاظتی تدابیر سے شیری صحیح تھا دا وګوره دلته پکچرز کې ما زور کړی دا دوه ماشومان دي ماسکونه ماچولي دا ما سره سینیټایزر دی دلته ماشومه دی ګوره دوی ماسک اچولي دي صحیح ده نو د دې سیمپل کوم حفاظتي تدابیر دي اوازه تاسو ته دلته ویم ګوره نمبر 1 چې دی هغه دی سوشل ډیسټنسینګ صحیح ده مطلب فاصله ساتل دی یو ځای نه یو نه بل نه پوښي فاصله ساتي منځ کې صحیح ده ډیر یو ځای کېدل نه دی پکار بیا دویم ګوره ورپسې کوارنټین کول دي ځان صحیح ده مطلب ځان یو سیټ ته کول دي چې بل قسمونه متاثر نه شي ټیک شو بیا چې بل ورپسې دی وینټیلیشن آف انډور سپیس ځان وینټیلیټ کول دي صحیح ده چې ستا خوراک سکا وغیرہ هر څه یو د کسان نه جدا شي صحیح ده مطلب هغوی متاثر کیږي نه
نیکسٹ ورپسې بیا سری هینډ واشنګ لاسونه وینځل دي بار بار ٹھیک شو بیا ورپسې دي یوز فیس ماسک ماسک دا فیس ماسک سره دا استعمالول دي صحیح ده لکه دا یو قسم له بچاو کوي نو دا احتیاطي تدابیر دي ٹھیک شو او دا شان واشنګ هینډ وذ سوپ صابون سره بار بار لاسونه وینځل دي صحیح ده کنه اور لاسٹ نمبر چې ما سره دی یوز هینڈ سینیٹائزرز دا سینیٹائزرز استعمالول دی صحیح ده لاسونو باندې دا مګل دی دا برابر ٹھیک شو چې دا احتیاط د تدابیر زنج من فالو کو ان شاء الله سه گزاره به وشي صحیح ده نو دا ما سره د کرونا وایرس او نو دا شان جرمز هغه احتیاط تدابیر ٹھیک شو امید لرم تاسو ټول به دې پوه شئ وای صحیح ده نیکسٹ ویډیو کې و منګه وایو چپټر نمبر 4 صحیح ده تا نیکسٹ ویڈیو کے اور منگا دا وایو سیدا دی سرا منگ لرا کے اجازت دا اللہ پامان.